میں باز دے ڈرا میں باز دے ڈرا میں باز دے او باز دے او باز دے ڈرا میں باز دے السلام علیکم وعلیکم السلام ٹیم سے رو رہا ٹیم شوی دے دا وقت رو رہا موبائل رو بچا س س س رو جا موبائل رو بچا رو جا رو بچا تا تے موبائل رو بچا تا دی کو کنا تا دی کو تا دی کو دا وقت چل تو ولے گڑا کی بنا گڑا دس پتر مان جو کما چلے کشا بتا دی کو اللہ زما موبائل زما موبائل گل خان زما موبائل گل خان گل خان جی سیب گل خان گل خان گل خان اگے مانا موبائل واہ گشت ہو تختے دا چس تاسو موبائل ہوتا اللہ آغا یار تو لا کانچ موٹر سائیکل باندھی راضی دلتے تماچہ تڑے لیوی پولیس والو اللہ پولیس نے یار گل ڈاکوان بدماشان مانے موبائل یوڑلو ہغو تاسو نے تاسو موبائل ولے تختو ولے چے دادا ہوئی کار دے سچ دا ہوئی کار دے پری گدا اللہ زیاد بکواس ما کوا منڈا کا ہوئی پسے اونی سا ہو گئی سیب پس باندھی پس لاڑ چھ مچ ہوئی نہ سب بڑا پپو تختے نور پس باندھی تختے سیبا خبر نہیں چاہوئی دوڑا بچڑت تلی آو یار خدای خبر چی چرتا بتختی تلی وی ہیپی ویلنٹائنز ڈے آو واو نن شپے بکو مونگا ڈانس آو اغا ہم دا امایو پکور کے ولی چی نن دا داغا پکور کے پارٹی تو خبر یہ پرون راستی صوف انو نراغلو خسا وکم ٹول من کرل تو خو زما سپیشلی تا سر اتلل خو جوڑی کی کنا سیبا یو کار ہوگا زما پا موبائل بنو رڈلی بنو گا اللہ ما سر دا غی نمبر نشتا سیبا تاسو تی نمبر وانا خستو یارا لیوانیا غی مانا موبائل تخت والے دے مانا دے تخت والے نو سیبا پا خپل موبائل ٹیلی فون وگا اللہ لیوانیا زما ورتا ٹیلی فون والے کوما سبا ورتا ویما ہغوی تو وای چ دغل تو درگی گل خان روان دے ہا نو ستا مطلب دا دے چ غی سنیچرز بالتا والا نی ستا با انتظار کئی سیب سما معلوم دے انتظار وکی پدی کی خخل خوم شتا گل خان جی سیب گل خان او نو وای گنا سیب گل خان خو لار دے اللہ گل خان زدے رٹما سیب سوک رٹے گل خان تا عزت زدا ستا موبائل لڑا کوما موبائل آواو ملاویگو دا شپی اوکی بای یار نومی تا خو دیر اگدیو ویشتی او پجیب کی دیوک کاسی را نشتا پیسوی دا کم زین راوڑم رور جانا زما رور جانا رور جانا دیر دیر مبارک دیشی نریشا دس خبری مبارک بات تا سوفیر جوڑ کردی سا اللہ نا آقا یہ دی پاس کو نا نا زمون مترور پا عمرت لینا اللہ نا رورا یارانو پیال دس خبری مبارک بات ورکے نن ویلنٹائنز ڈے دے واہ دس خبری ویلنٹائن ڈے اللہ نت ز جونیا اور نز ڈیوڈ دار سے زمون دا پار ندی دا ٹول نخرے گورگانو دا پار دی پوہ شوے چاتا چ ڈوڑے ملاوی کی اللہ رورا نند مینا کولو والو رزدا اس کلا کا مینا کارا کڑا ما بار زبا موبائل واغشتو آگا کمسلو ماو ما غیتا ویلی چنن ویلنٹائن ڈے دے وہ آگئی سے اٹھا کولا ما پوہ شوے خبردار اس ویلنٹائن ڈے ندے سب تکلیف کے موتے ویلنٹائن ڈے جوڑے خا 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 واقع رگا نزما رورا رورا آگا زدی کنا لگے پیسے خوراک کنا نن کنا نن پارٹی دا ڈانس واز بکوم ڈیر مزے بکوم میں روز ڈیرا سپیرا دا باہر چا موبائل یوڑو دن تا پیسے تروڑل واڑے مڑا یار تا پپلا کار والے نا کہ کلا پورے پیسے واڑے مشرانو نا او گٹم با کنا سبا وزم کرلا نن خو ڈانس لزم کنا سبا نا با کے کار ڈوڑے سبا والے نا خورے ہاں ڈوڑے با نن خورے ہو کارلا با سبا زے پا خورا خورا سم سنڈا شوے تا ہین زی سنڈا شوم زان تا گو کالیم کالیم رابیہ رابیہ نا زمانم پریتو دے رابیہ زمان موبائل تروڑ لے شو تروڑ لے خو تا زمازڑ دے تا تا یاد دی سرکس کی چی مونگ پر اڈمبی زل ملاو شویو مونگ سرکس کے نو ملاو شوی اڈمبی زل استا دا ماما پتلین کے ملاو شوی اڈمبی زل چرت تا چتا چڑوں پر ایجو کے ماستا گٹ کڑیو خوڑل مامو خو جوڑ کڑیو مونگ دا ٹول چی سرکس شو چلے دو مونگ دوارا اتختے دلو وادا میں اوکو رابیہ دا زتا تسوے مو ترا تسوے زمان موبائل تروڑ لے شو زدہ مرنے بچوام کلیم تانا مخ کی مرتی ماتا راشی تد چانا نظر مشے اللہ ارزا سکوے دا تا ارزا صدی فراز دا گورا دا ما نوویل الولو پریتو ما سرا وادا اوکا پا نوویل کی سا سا نوی کلیمو پریتو اول زل پا سرکس کی ملاو شویو سرکس کی آگو یو بلتا اوکا تا یارا دا سب اکواز دی مطلب تا دا ناول ولے وے اوکا لولے لولا ازگار خزے خدا کریکٹر پا زان ماندے متاری کوا
تا زما کور دے کے سٹ کام سٹ لگے دل دے ہریو رازی کمیڈی کئی دلتا تما تک کارے کے ولی اسے دلتا دلتے رات تماچا اے خود وا زمڑ کے دو والو ما خدا سوڑو فکر نہ کوے نرانا گل خان تے پوس کئی نرانا نو مان تے پوس کئی ہن تا ڈانس کے لگے پریتو دے جان نے جوڑا کڑے دا پتا ستا سان تے سو شو سو کول تے سو شو ستا دا وجے زمڑ کے دو والو ما ستا دا نرے مخو کے چارجر میں کتو پگاڑے کی اخو مت ملاو شو وا اگر دلتا کے دے او سے ہلتا ہو لے گا لما چارجر ہم ملاونا سے چلتا نا رات لما دو الکان راگو پا موٹر سیکل پا ما ہے تماچا کے خود مان ہے موبیل واغشتو ہوتا سو بس انجوائے ہو کا انجوائے پا ما والی چگے گے چگے گا بنا ننور بس اکو ما تاسو ازگار خیل خلق یہ اس تاسو دلاسا زما قیمتی موبائل لارو تاسو سرا اس فکر نشتا دے تاسو ڈرامی بازیاں نکوے ما سرا ڈرامی بازیاں سو کبھی ڈرامے بازیاں بس خلیشا خلیشا تا زما پسند کیسم در دے زما دستر کو نمخی نا پناشا تا پناشم زا تا سو کے چی ماد دے زینا پناکے پناکے دل دی نو زبا پخپلا با پناشا ما زمان موبائل اترولو دے شو پاگے کی تا میرا ویڈیو گانے ہم بے ارنداری ہیپی ویلنٹائنز ڈے کم ویلنٹائن ڈے زمان تا کم سے ویلنٹائن ڈے زخو چا ویلنٹائن ڈے واخو را ویلنٹائن خو ما جوڑا ولو خوستا رور با ما سا کولو تا پریدی حالا زلے و نیشو ہم چیاغ سرمی وادا اوکو سا کولو تا پریدی نا ما نا نا تا سا پکار دی ما تا خو سلے ایتا ما ویلچی وائی کنا وی ما ما سمی رالا خراب کو سہار نتاسو حسی گڑی وڈی خبری راتا وائی آئی لرش زمان دا مخینا ویلنٹائن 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 خبر میں خلی کی پاتی شوا پیسے با خوری راکی ہیپی ویلنٹائنز ڈے آشو آچو آرزو واٹ ایور نومان اخوش از ٹی وی گورم پا دومر امپورٹنٹ رس کے تو پا ٹی وی کیسا گورے گورا نن رد چکم سپکاوی او پا ٹی وی باندے خی کنا ابا بل زے نوی مڑے پرے دا کنا دا او گورا ماتا دا پارا سمرا کلی فلارز راوڑ لی دا مڑاوی گلونا چکم زے نو چت کڑی دی کنا ال تے کے دا ورشا دا دے پا مڑاوی توب باندے مزا زما فیلنگز تو گورا فیلنگز وات ایور نو مان دا ہر سا سے بکواس وی کو دمرا مینا کینو لار شخ پل کور والا تو آیا گورا کنا ارزو تا کور ودانا ای تالی خود ارگوم سا کور ودانا تا پا دی کور کینو کور ودانا ای کنا اخوش نو مان سا پریش ٹی وی گورم گورا کنا ارزو دمرا کولی ورز دا کنا پا کور کی والی بور کے گے زا چی پاٹے لازو نزم از صفا صفا ہوا ایسا کار دے دے ما تا لزر روپے پکار دی سا لزر روپے شرم نزر چی دمرا دیر پیسے خواڑی او گورا کنا آلتا کنا خلق ویٹ کوی زما گورا دستی پاسه تا دادی زنه نشتا ما سر پیسی اگه که نه ندر کم گو اوکی گلخانه گلخانه هپی ویلنٹائنز دی سو سیب تو نئی خبر پدی ورس کیگی نا الا رورا دا دوو مینه کون کو ورس دا او دا گلخانه دا پلوشی ورس دا نا آغا ویلنٹائن چیو کنا یو انکل وو چاچی با پا پٹا پٹا دا دو مینہ کون کو وعدہ کولو خانو آغوی با دا گل خانو دا پلوشی وعدہ ہوگی نا ولی ولی جی آغا مر شو چمڑا شنو خوشحالی ولی جوڑا وی خا واقع ورز امار ورہ در سر پیسیش تی پیسی دیری دی سیم ہے دیری دی پاگے کی مالا لزر روپی رکا لزر بر سب تاسو لیو پتا در کم حل تب الارش یوی بے گلخان رو لے گلو آگوی با تاسو لزر در کی زر ٹھیک دا چر تا دے آگا بس دا پیخور ندو گھنٹی مخ کی دا پیخور ندو گھنٹی مخ کی اور اورا ما تا دننش پی دا پار پکار دی نن خوز تاسو لصرف یو سیز در کولیشم سا بخنا پل دزان سرکی دا سیب ها اخپل فون را کنا ولی زب پیڑم بے د پلوشی سر د مینی زہارو کم او د دیور عزیز زہار ب کم کم چرا تاو زرگی نن خود خفغان رز د کنا دا انکل دیت شو د دیت مطلب د مرشو بای ها مرشی وی دی اگئی ہیلو ندا سنگ ای او ہیپی ویلنٹائن ڈے خنی دا ما دا سوچ کو چی نن تاس ٹور زما کورتا گیٹ ٹوگیدر لراشی س تفری نه سخر سکم یار ما زغم کار نه کی چې سخر سکم دا ویلنٹائن ڈے چې ده کنا د بے روزګار د پاره مصیبت ده هاي عائشہ سگه ته هپی ویلنٹائن ڈے خا ورا ما دا سوچ کو چې موږ درې سلور مرګری گیټ ټوګیدر کو د موږ پکور کینن خا ته بیزی یې ز ټیک دا اسی دا ویلنٹائن نه اخترته جوړ شو ټول بیزی دینن پل د چاینا گڑی خرسا کم ویم بچی برینڈیڈ دا یو منٹ جی یو منٹ
پلوشا مکومنا گل خان تا گیٹ پر خو دی دیو دلتا ناس تے جاڑے سیف تا زما فون مات کلوز وے پلوشی تر سنگ خبری کو فون میں مات کرو مڑا دی خورا کا فون میں مات کر تاو گورا اون شو کرستا فون ڈیرا مننا مننا علی دلتا والے کینے پگیٹ کینا ز شکر دے پدے کور کے سو خوشالا دے سیب پیار دیوانا ہوتا ہے مستانا ہوتا ہے سدی سیب بیلنس نشتسل لپے خورا کنا ستا مازگا ٹھیک دی مطلب تا دلتا سوکیداری کے کما پا غیق کا غشتے بیلنس نشتا بیلنس نشتا زلار چا پگیٹ اترے گا اسے بیسا شڑے جوڑ شوے پلوشی سر بسنگا خبری کوم پیسی خوشتا نا ته دلته څه کوې هغه اپی څو ځله ما تا ته ویلي دي چې دلته یوازې مه ودرېږه نا اپی دا زلفې دې ولې خوارې کړې دي دا خو مې اسې ته خبر یې کنه چې ټول مالت والې بیا دلته راګوري آو خو زه خبر یم ویلنټاین ډے کنه نا نا آو آو ټوله ورځ تاسو ویلنټاین ډے کوئ کالج بن کوئ بار ځای ډیټ وایې داسې طریقه ده نا اپی داسې نه مونږ ته وګوره مونږ به څنګه کوو ویلنټاین چې ویلنټاین ډے به مونږ به مور ته ویچې آی لو یو بیا به ختمه شوه خبره نا اپی څه ویل غواړې چې ماما ته آی لو یو نشو ویلې نا عمدا چې زما ویلنټاین ډے کې انټرسټ نشته زه زما چای په خومه تاسو بس کې نه بس کما خزه ټیک ده واورا مالم بیا جوړه کا ښه ټیک ده واورا او اڑو کے کیک پیسم ور سر کیدا بیا ہاں صحیح دا ذرا لا راوڑا ٹھیک دا سمو سی پتے اے یار تا علی او جی جی ز علی ما او دا خبرہ ددی ددی گڑی خبرہ کڑی وما یرا دا گڑی خدا سو پلاس کڑی دا نو پلاس گڑی خو خرسو ما زکہ خو ارزان دا دا وګره برانډډ پہچان زما مطلب ده برانډډ غړی ده برانډډ واخلا په سو باندې خرڅوي دا تاسو په انټرنیټ کې دومره غړغټ ملي کوي لیدلې دي نو یار خزه سمدا او راکا روډ د غړې په بدل کې بغړې څنګه وي الله رورې یو سند پر راغله دومره خبري کې راوړه پیسې راو بسا خجی داواله یار دا واخله سمره دی پوره دی وای ګورې وش مې ری ها الله یار کمال دی وکړو اوکې رورې ډېر مننه د الله پامان تم نن بيزي يې او هو زه ټیک دا نو پرابلم بای اے جینې ماشومې کتم زما پرنګې ټوکو ټکاله والا وینې زما سره بنن پاتې تتلې اسې خوم وز د پیسو تنظیم وشو نو مان ته په خاطر غپوېږي چې زما په دیر وس کې هیڅ انټرست نشتا ولې نه دې مړی انټرست کې دل پکار دې ورس صدا سیدا دا وګوره دا د زما پرنګ رور زما دا پرنګ رور چې د نن بورندار ځان سره کیو کینډل نایټ ډینر لبزی ولې ورورا په کوم خوشاله کې زما مړه نن جشن ازادي د سچستار وندار بوزم ډینر د پاره الا نا نن مهم ورځ دا ویلنټاینز ډے دی یار د څه خبرې ویلنټاین ډے دی مازغه دې په زیدي سارا سي په چک چک باندې زما مازغه دې له خراب کړ او ته خبرې چې کله دا خوري نه سمره بل راځي پر راز سستا مخه دا ولاړې ما نو زه درنه یره کوم چې ستاسو مخه نشم درې دې ته ته ولې وای تا سو وای زستا مزاجي خدای ما تاسو تا ته په تاسو وي سمدا پیزار اوم ته خبره کا وخت په پیزار سره پناسته ما سره دومره ټایم نشته دا خله دې بند کا تاسو تاسو جنگ ونی کوي ولې چنن زبا موبایل ترولل شوی دی الا رورا س س س س کو یار تاسو می مانا کړي واکړې چې بھارت نه شتله الا رورا څنګه نه شمتلې زما خو خدا زما کور دے زما ملک دے زو چې چرته غوړم تلې شم ستا ملک دے ددا ملک دے زما ملک دے خود ملک حفاظت خو منګه کو خانیا ډېری حفاظت نه کیږي لر شوس لری کې ګډیر ضروری کار دے ماتا ته بهر تنی شتلې بهر کنټینر ولاړ دی او بهر کوسه کې یو پولیس والا ولاړ دی بهر حالات ډیر خراب دي ګوره یار زپا روډ کې لوفرې د پاره نظم زه خود ملګری کې نظم دا هغه په کور کې پارټی ده پارټی کنه جی پارټی ده کنه سم دم په کور کې اوسه کنه دنا نه به بند کم په نن نه ورځ بس غوبل نه کې مړ رورت ته خو یار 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 مړ ګل خانه دومره خود نه يم نور به سمره دن نشم وخانده تم وخانده
بس غلشه غلشه ته زما په سر کې سم درد دي زما د سترګو د مخې نه پناشه ته شدی زینا کرنٹ را کے رالا سودی فراز د سحر نه د مخ پر سولی دیتا مخ بول نه پر سو میار زما موبایل ترول د شوی د چاته فکر نشته ته چې مونته ته پوس مو کرا کنه ته پوس بکاو سحر نه لیونو په شانتی جنگیږي یاره ز کله جګړه کوم ز خو خبره کوم سیمپل خک نه سوری ز ائی ایم سوری نو ائی ایم سوری نزړگی ائی ایم سوری الی ستا تویم کرے چې ایم سوری یاره ګوره ته بیا جګړه کیرا سره خو ایم سوری نه نه زما خو ترخ شوی معمولی غونته کې موبایل به بند وراشي څه چلو شو یار ایگزیکټلی یہ خبر ہے درتو کما ہیپی ویلنٹائن ڈے تھینک یو متا دا پر ساخستی دی س دا ڈرامے ڈی وی ڈی دسا نا دا دس دی شٹ تھینک یو یار واو دس دا خو میڈیم دے نو دا شٹ ہم میڈیم دے نا یار پدے کے لگ گھڑ گھڑ کرم لارج را لا روڑا تے ٹرائی ہو کا پتہ خو نہ لگے تو واپس بکما کلر خدے پدے کے نور سپن سپن خارم تو بیا واچا وکنا آو اس خو صبر کا ما سره هم یو گفت دستا ده پارا اشتیا؟ سا؟ زما پا موٹه که بندی سا؟ ستا پا موٹه که بندی سا؟ تنگ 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 گتوه فراز دا خود دیر وڑا دا لاست ٹیم خوم دا غا سایز روڑه و دا آغی نزا غطه شوی هم سا؟ نا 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 تا غطه شوی نه خو آغی مالا غلط رنگ را کرده ده مونگ بلاڑ شو چینج بیکو بس یہ زر تم چینج کا اوکے واورا تم چینج کا بیا کنا چرتا بار زوخا چرتا بزو آ چرتا کلے زیت زو ڈوڑے خرو سیدا آو نومان خو چرتا بار وتے دے ارزو با یوازی غب موزوخا خا ٹھیک شوا گلخان جی سیب گلخان جی سیب وای کنا ولار دے گلخان تا خندل ولی سو خند سیب خزا سیدا ورشه بار پولیس والا تا غکا پولیس والا تا غکم او او غکا زم گورما څنګه به مینه پریدی راجا زما سیب سوسره سا خبره کول غواړي س خبره کې رورا رورا ګورال تا باجو زما انتظار کوي پریمه ده کنه ما درته سوزلی ویلې آلتا ودرګه یاره ټیک ده کنه ګرمېږي ولی څه ورکړه راکړه باندې خبره خلاص ولې نه شو پخپله کې تمه رشوت خور ګڼې سو آو څه مطلب دستا مطلب نه دا پیسې خو د ماشومانو میټیای د پاره لا اوس خو زما وادم نه ده شوی فرند خو به وي لعنت کوم په ګرل فرند باندې ځکه خدای دال دی نه به پخپله خوشحاله کی نه به ما پریک دی یار د خدای د پاره کور والا لسره وړم بهر خو تلی شم بهر څه غستو لزی خزه ټیک دا زه نشم تلی کنه خدا ګلخان خو تلی شي کنه آو ګلخان تلی شي سیب کل زلاړو منو گیټ باندې بسوک وی زیم کنه په گیټ ولاړ یم زور شراوړه پیسې خورا کنه دراوړو د پاو او دا والا دا والا اسه یو خبره ده یار اسه به سم ټول رس پک جګړه کې ویسټ کا شټ مزه کوي را سره او تم ډیر خولې ښکارې دا سکه ویره بیا فراز فراسا ګورا او هو وای هر ارزو وا سحر نه خټیرا انټی ویلنټاین کرځې دې بس خټوله سری سری جامې دی اچولې دی جی اپی سیدی چې دا ویلنټاین په حق له ما دومره هر څه اولی دل پټی وی چی او د نومان میم دومره چک چک وری دل چی ما وی سری کپړې چول دی نو زبم سری کپړې واچوم هسی که دلته نومان و نسو نه خبوا مونږ ټول به یوزې او تاسو را ته غږ وکړو او زه راغلم ځان سره کیک ما راوړو واخلې کې یاره ته خو ډېر شوق باندې تلې په پټه ته کور کې ډېر شور جوړ کړو بیا سو شو په پټه کې ها ارو پوهشم پوهشم هغه پټه والا دل لته درکو وې با سلی کړه رورا په کور کې می عزت نشته دې بار می ډېر عزت دې د بار ما یو لو یا پارٹی پلی خو صرف تاسو سره ویلنټاین ډے منځلو د پارا نو راځي په دې خوشحالي کې بکې کټ کو آ پکار خو دې چې کیک راځي د کیک نه مخکې مخکې ولې زی
نومان سیب نومان سیب نومان سیب نومان سیب گل خان تبر سکے یار ستا ڈیوٹی خو پگیڑ دا ہا پولیس والا دے کنا سیب ہاں وے پولیس والا پتہ سو بن رحم راگے وے جی پارٹی کے تلے شی تاسو مکہ وزڑ گیا او کنا اے غریبانا نو تاسو کور کے ومان دی ویلنٹائن ڈے زت زما پارٹی لا روڑے زما دا کے ڈرامے باز دے ڈرامے باز دے او باز دے او باز دے ڈرامے باز دے استاد نری پن چارجر پس تنے ما گاڑی تا کھولتا خوشتا نری پن چارجر اترے گا تا ویلیو چے اورلیپ کول دی پگیٹ باندھے اترے گا چاوے سا پلیز وہ می بخیا سبا پخپل لاڑا شما او تم رقم مرا کو مالا گل خان لا لا دنا قربان تا پختون ز انسان دا کیک مال را کا ٹھاکر نا دا کیک مال را کا نا دا کیک مال را کا اوکے اوکے واہ واہ دیر خ دیر خ تھینک یو ڈرامے باز دے ڈرامے باز دے ڈرامے باز دے او باز دے او باز دے ڈرامے باز دے